السلام علیکم ګران کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیر سره نن په ایکسل کې د ډپلیکیټ ویلیو او د هغه رقم کنډیشنل فارمیټینګ او د سم ایفز فارمولې پر برابر باندې بیان درته کوم. نو رابسو ایکسل ته. ایکسل به اوپن کو. دا یو شیټ دی ما جوړ کړی دی چې ډیټ او نوم او د هغه رقم اماونټ. او زه غواړم چې دلته زه داسې یو لیست جوړ کړم چې کوم وخت زه پر کوم تاریخ باندې کلیک وکړم ما ته ټوټل ښکاره کړي د هغه تاریخ، او دلته هغه تاریخ باندې کنډیشنل فارمیټینګ پر اپلای سي، یعنې هایلایټ سي ما ته هغه تاریخونه. نو رابسو اول دواره به لیست جوړ کړو. اول دواره به راسو لیست به جوړ کړو، سلیکټ به کړو دغه تاریخ. دلته به نوم ورکړو، نیم ته به راسو، دلته به نوم ورکړو ډیټ. د ډیټ په نامه باندې به نوم ورکړو، انټر به کړو. دې سیل ته خو مې د ډیټ په نامه نوم ورکړي او انټر به کړي. اوس راځو د خیر سره پر دا خانه به ودرېږو د ډیټ. پر دې ځای کې به ډیټ ته به راسو او دغه رقم ډیټا ولیډیشن ته به راسو. پر ډیټا ولیډیشن باندې به کلیک وکړو. رابسو لیست ته ګوره، پر لیست باندې به کلیک وکړو. سورس ته به راسو، په سورس کې به دلته فارمولا ورکړو از اکویل ټو، یعنې لیست ته موږ تاسو کوم نوم ورکړی وو ډیټ. د ډیټ نوم موږ تاسو ورکړی وو ډیټ به وو، اوکې به کړو. موږ تاسو دلته لیست جوړ سولو. ګوره دلته به موږ تاسو ته لیست ښکاره کوي، شو کوي. ګوره دا تاریخ ټوټل تاریخونه دلته دا دي. موږ تاسو ته لیست اپلای سولو. اوس راځم د خیر سره پر دې باندې کنډیشنل فارمیټینګ اپلای کوم. رابسو هوم ته. په هوم کې به کنډیشنل فارمیټینګ ته راسو، چې کلیک پر وکړي بیا به په نیو رول باندې راسو. نیو رول ته چې رالو، یوز ا فارمولا ټو ډیټرماین ویچ سیل ټو فارمیټ. پر دې باندې به کلیک وکړي او رابسو فارمیټ ویلیو ته. پر فارمیټ ویلیو ته چې رالو ته به از اکویل ټو ولیکو او سلیکشن به د دې خانې ورکو، یعنی چې په دا خانه کې کوم ډیټ ما مثلا زه وغواړم چې سلیکټ یې کړم او از اکویل ټو به بیا و دغه رقم بیا د دې خانې چې مثلا په دې خانه کې کوم ډیټ وي هغه ما ته چې که هایلایټ که د دې خانې سلیکشن چې ورکړي دغه ما بعد به بیا راسو. ته ګوره دلته به د F4 بټنه سره دغه کوم ډالر ساین چې دی دا به جنریمو کو. درې واره چې مې پریس کړي F4 دا ډالر ساین به د دې دوم خانې څخه ایسته کو. رابسو فارمیټینګ ته. فارمیټینګ ته به راسو، دلته به د فونټ سایز ورکو، کلر وایټ، او دغه رقم به راسو فیل ته. فیل کلر کې به ورکو مثلا دا بلو کلر یا یو بل افیکټ به پر اپلای کو. کلر به کو مثلا بلو اور دغه رقم به کو وایټ، بلو اینڈ وایټ. اوکې به کو، اوکې به کو، اوکې به کو. چې اوکې مې کوي ګوره دلته به راسو چې کوم تاریخ باندې مثلا موږ کلیک وکړو هغه تاریخ به موږ ته ډایرکټ هایلایټ کېږي. زه غواړم چې د سات تاریخ د اومې میاشتې پر څلور تاریخه چې کوم اماونټ جمع شوی دی هغه ما ته هایلایټس کړي. ګوره مکمل د څلور تاریخو دا ما ته هایلایټ شوه. د اومې میاشتې پر څلور تاریخه 2021 چې کوم اماونټ جمع شوی دی هغه ما ته هایلایټ شولو. اوس زه غواړم چې دلته ټوټل هم ما ته شو کړي. نو رابسو دلته ټوټل ته. ټوټل څنګه چې اس اکویل ټو به وو. دلته به د سمف فارمولا استعمال کړو، سم ایفز. ګوره دا په پای کې دا اس ورکړي. ګوره په ټې بټن سره به فارمولا راپورته کړو. رابسو د خیر سره اول به سلیکټ کو ټول اماونټ به سلیکټ کو. کوم اماونټ چې دی زموږ تاسو هغه اماونټ به سلیکټ کو. دغه مواد به کامه ولګو. بیا به راسو، یعنی د ټیبل کم ډیټ چې دی دغه تاریخ وربکو، یعنی مثلا دغه تاریخ او دغه مواد به بیا د دغه خانې سلیکشن ورکو چې یعنی په دغه خانه کې کم ډیټ زه وغواړم دغه ډیټ اماونټ ماته بایسته جمع کې بریکټ به کلوز کو، انټر به کو. یعنی ټوټل 30,000 پر د اومې میاشتې پر څلور تاریخه ما سره جمع شوي دي. اوس که چیرې زه دلته راسم ډیټ ور چینج کړم، مثلا زه غواړم چې
د 2 تاریخ دا ماته جمع کې ګوره پر 2 تاریخ باندې صرف د اومې میاشت پر 2 تاریخه صرف عالی 5000 اماونټ جمع شوی دی دلته هم 5000 او که چیرې زه وغواړم چې مثلا د 5 تاریخ ده پر 5 تاریخ باندې 5000 یو جمع شوی دی او دغه رقم 3000 بل جمع شوی دی یعنی ټوټل ته ماته دی شو کوي 8000 او دغه رقم راځو یو بل ټیبل ته و زه غواړم چې پر دې ټیبل کې بیا نمونه ماته هایلایټس ډپلیکیټ نمونه کچیرې مثلا علي 2 اگست جمع کړي دي ماته دي پر دواړو ځایو باندې سیلز باندې هایلایټس او اماونټ دې ماته شو سي نو راځو د خیر سره اوس بالکل هغه رقم دی اسانه د طریقه ده نو رابسو اول کنډیشنل فارمیټینګ ته په دې به کنډیشنل فارمیټینګ اپلای کو سلیکشن به واخو د دې کنډیشنل فارمیټینګ ته براسو او دغه رقم نیو رول ته براسو په نیو رول کې به یوز فارمیټ فارمولا پر دې باندې به کلیک وکړو او فارمیټ ویلیوز ته براسو په دې کې به فارمولا دلته ورکو از ایکوال ټو چې مو ورکله ګوره از ایکوال ټو چې مو ولیکل دغه ما بعد به اول د دې نامه یعنی کوم نوم چې دی یعنی مثال په دا خانه د ای خانه زه غواړم چې د دې ای خانه چې کوم نوم زه دلته ولیکم یعنی هغه به ما تر اپلوډ کړي اول به دا ورکو اور از ایکوال ټو یعنی دغه رقم د دې نمو د خانو څخه یعنی چې کوم په دغه خانه کې کوم نمونه دي هغه به چې ماته دلته زه وایم ډایرکټ ماته را اپلوډ کړي پورته کړي د دې سبب بیا ډالر ساين وکړو په F4 سره درې واره به پریس کو انټر به فارمیټینګ به پر اپلای کو را به فارمیټینګ ته فونټ سایز ته فیل ته براسو اول به فونټ ته راسو فونټ کلر به کو وایټ اور دا کم فیل کلر به کو مثلا یلو ناٹ بلیک اور افیکٹ ته براسو افیکٹ کې با بلیک اینڈ وایټ اوکے اور اوکے ګوره چې اوس کوم وخت مثال زه دلته وغواړم چې یو نوم ولیکم مثلا علي څو ځای لیکل شوی دی دی به ماته ډایرکټ هغه هایلایټ کوي په بلیک اینډ وایټ کلر کې ګوره ډایرکټ ماته هایلایټ کوي یعنی 2 ځای علي لیکل شوی دی اوس به راسو دلته د اماونټ په لوري باندې دلته به اماونټ او هغه فارمولا ده از ایکوال ټو د سم ایفس فارمولا به دلته یوز کړي پټې بټن سره به راپورته کوي او را به دلته به سلیکشن ورکو د اماونټ اول د به د اماونټ سلیکشن ورکو بیا به کاما ولګو بیا به ورکو چې کم نمونه شي یعنی مثال دا کم نمونه دي دا به راپورته کې او دغه رقم دلته د نوم د خانې دا به ورکړي چې یعنی په دا خانه کې چې کم نوم زه وغواړم هغه ماته اپلوډ کې انټر به کو آفرین اوس دا دې راځي ته ګوره 10000 او 5 دا سولو 15000 اوس که چیرې زه دلته ولیکم صدام یې ولیکئ ګوره صدام یو ځای لیکل شوی دی 2000 اماونټ دی اور دغه رقم که چیرې زه ولیکم مثلا ومې لیکئ چې میرویس مې ولیکئ 2 ځای لیکل شوی دی ګوره ډپلیکیټ هم ماته هایلایټ کړي یعنی دلته او دلته لیکل شوی دی ګوره او 9000 11000 یې سولې دا دواړه جمع کې څو کېږي 20 اماونټ سولو 20000 نو دا وګران کتونکو د نن د ورځې سبق د ډپلیکیټ ویلیو په برابر او دغه رقم کنډیشنل فارمیټینګ پر برابر باندې او د سم ایفس فارمولا یوزیج پر برابر باندې نو خدای دې وکړي چې تاسو د خوښ وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل د سر سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او کمنټ لازمي